خو عرفتابان ته په کتاب چاپ کولو مبارکباد وایم. ارمان شعرونه به وایم چې هغه د بل د کور ښکلا شوه خو تر اوسه پورې هره خبره کې زما د نامې ذکر کوي. د قسمتونو فیصلې دي څوک به څه ووایي، ناسته د بل کره د هر وخت زما ذکر کوي. د خلکو دوه یاران شته دی، زمونږ یو نشته دی. په دې څلور کنجه دنیا کې بې جانانه ګرځو، سالاره مونږ د خوب ګولې په جیب کې نه ګرځو، د خاپیرو نشه چیوکو تر اسمانه ګرځو. مونږه د عدم تشدد د فلسفې قایل یو، تاسو خو ټول عمر زمونږ سره له نقصان غوښتی دی. زمونږ نه وړی ګنې یاد ساتئ خپیمانه به د پښتنو نه خو شینسترګو ممان غوښتی دی. زما په مینه او په خلوص کې به کمی نه وي، خو بس دومره ده چې په ما ګرانه مانه لاس وانخلي. تا چې زه پرېښوم نو دنیا هم درنه ځان راټول کو، ما درته نه وی چې جانانه مانه لاس وانخلي. د ستړو ارمانونو لاندې ژوند کومه، د یو سړي د احسانونو لاندې ژوند کومه. د غربت پیټې مې په سر د خمې وینې خدایا، د یو خانجي د بیګارونو لاندې ژوند کومه. اوس به خفه شي خو رښتیا راباندې سله وای، زما استاد محبت هسې نامه پاتې ده. دا ور زنځیر که چې د تلو نامه په خوله وانخلي، په کلار کې نه مسلمانه لویه شپه پاتې ده. اوس به خفه شي خو رښتیا راباندې سله وای، زما استاد محبت هسې نامه پاتې ده. دا ور زنځیر که چې د تلو نامه په خوله وانخلي، په کلار کې نه مسلمانه لویه شپه پاتې ده. دغه غزل چې دا لوفري نوره پرېږدم هره نشه پرېږدمه، خو داسې هم نه د یارانو چې هغه پرېږدمه. دا لوفري نوره پرېږدم هره نشه پرېږدمه، خو داسې هم نه د یارانو چې هغه پرېږدمه. ما څومره مینه کړې تا څومره جفا کړې ده، کعبې ته مخ کا بس پته دا فیصله پرېږدمه. او کار بې پښتو دی خو چې ما پسې راووتې نو، کار بې پښتو دی خو چې ما پسې راووتې نو، زه هم پښتون یم تا به څنګه په نیمه شپه پرېږدمه. زما د دواړو لاسو ګوتې پې پولې کړي دي، قسم په خدای که درته خان یوه پیسه پرېږدمه. دا نوکري دې صیبه ځان سره سنبال وساته، دا نوکري دې صیبه ځان سره سنبال وساته. داسې کیدی شي چې د خپل پلار جنازه پرېږدمه، چې پلار مې مړ شو کاکا زه هم ستا بچی یم که نه، چې پلار مې مړ شو کاکا زه هم ستا بچی یم که نه. ما اصله وجنې درته زه خپله حصه پرېږدمه. اخري یو غزل ویم خو د ملګرو بالکل توجه نشته یاره. د زړه له درده مې سندرې او ټپې کړي دي، ما په دې ښار کې له ناکامه بلا شپې کړي دي. هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو، ګنې مونږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي. هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو، ګنې مونږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي. زلفې خورې که شا بزر که ماله خوب راغلی، ته څه خبرې چې ما څومره شوګیرې کړي دي. زما د لاس کرښو ته ګوري پالي داسې وایي، په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي. زما د لاس کرښو ته ګوري پالي داسې وایي، په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي. سالاره بیا د کم یو ښکلي د راتلو انتظار، سالاره نن خو دې په ځان ډېرې نخرې کړي دي. مننه.